اوس تاسې همدا دغه کولاو کوئ سټارټ مینو دلته سی ام ډي ولیکئ او دلته ولیکئ فلټر ډاکټر او دا انټر کړئ. نو کله چې فلټر ډاکټر ولیکئ په کوم کمپیوټر کې چې تاسې فلټر انسټال کړی د فلټر چې کوم شیان ضروري نو هغه ټول تاسو ته دلته لیست کې درته وایي چې دا شیان هم انسټال کړه. نو په دې کې هغه انډرایډ سټوډیو او هغه ټول معلومات راځي. نو زه هغه ته دغه ته ځم نوټ پیډ ته کوم شیان چې ما لیست کړي نو لومړی فلټر اس ډي کې او ډاونلوډ هم وشو، د هغه انسټالیشن هم وشو، پات او هغه هم سیټ شو. اوس د انډرایډ سټوډیو نمبر دی د دې ډاونلوډینګ د دې انسټالیشن دی. پر اعظم د فلټر ډاکټر کې چې ما څه لیکلي دلته موږ ته څه هدایت راکوي. نو په دې هدایتو باندې مخکې ځو. نو دا به هم موږ ته وایي چې انډرایډ سټوډیو انسټال کړئ د انډرایډ اپ ډیولپمنټ لپاره. ویډیو به پاس کړم ځکه سټاپ به کړم ځکه چې بیا لینک زیاتېږي اوږدېږي. نو فلټر ډاکټر کوم کمانډ چې ما لیکلی او هغه رن شو نو دا ایرر موږ ته وښوده. نو د فلټر چې کوم چینل دی هغه انسټال شوی دی، دغه ورژن دی په مایکروسافټ وینډوز کې لکه څنګه چې مخکې موږ انسټالیشن وکړو پات مو سیټ کړو. نو د وینډوز ورژن چې دی هغه هم صحیح دی، وینډوز هم ایکسپایر نه ده. لکه مثال انډرایډ ټول چین ډیولپ فور انډرایډ ډیوایسز. نو د انډرایډ اپلیکیشن چې کوم ته ساځئ نو د دې د ټول چین چې دی د دې لپاره ضرورت دی. نو دې کې داسې وایي انډرایډ اس ډي کې دا نه دی ډاونلوډ شوی. نو کله چې انډرایډ اپلیکیشن نه ساځوئ انډرایډ اس ډي کې ته ضرورت دی چې دلته ما لیست کړی دا دی انډرایډ اس ډي کې. او بل څه وایي بل وایي چې کروم که چې ته مثال ته په ویب باندې د اپلیکیشن رن کې نو کروم انسټال دی، دا کې هم د ټیک مارک راغلی. دا سره خطونه چې دي دا نشته. ویژوال سټوډیو ډیولپ فور وینډوز اپس. نو د وینډوز اپلیکیشنونو د ډیولپ کولو لپاره ویژوال سټوډیو ته ضرورت دی. نو د ویژوال سټوډیو انسټالیشن وایي مس دی، دا نه دی انسټال شوی. نو ویژوال سټوډیو چې دا موږ د وینډوز لپاره فلحال اپلیکیشنونه نه سازو. نو که غواړئ چې د اپلیکیشنونه مو په وینډوز باندې رن شي نو ویژوال سټوډیو انسټال کړئ. د دې انسټالیشن چې دی او د دې ډاونلوډینګ نو ډېر وخت نیسي او ډېر انټرنیټ هم مصرفوي. نو تقریبا 8 GB فکر کوم د دې سیټ اپ د خالي. نو انډرایډ سټوډیو چې دی وایي دغه انسټالیشن مس شوی دی. بل دغه چې دی انډرایډ سټوډیو ناٹ انسټال او بخې دا ویژوال سټوډیو ده. نو انډرایډ سټوډیو وایي نه دی انسټال، دا په زیړ مارک باندې ده. نو اس ډي کې چې دی دا وایي ضرور دی خو د انډرایډ سټوډیو وایي چې دا ضرور نه ده که ته انسټال یې کړې نو انسټال ځکه زیړ خط باندې ده. نو موږ دا انسټالو ځکه دا چې انسټال کړو په دې کې چې دی بیا دا اس ډي کې موږ ډاونلوډ کولی شو. نو ځکه ما هم دغلته چې دی دلته انډرایډ سټوډیو مخکې راوستی دی. چې کله انډرایډ سټوډیو ډاونلوډ شي هغه بیا انسټال شي هغه کې بیا اس ډي کې اپشن موږ ته راکوي هغه بیا موږ خپله ډاونلوډولی شو. همداسې جدا یې موږ ډاونلوډ کړو نو بیا څه مشکلات راپېښ کېږي. او نیټورک ریسورسز کریپټوګرافیک ایرر کارول چې HTTP ګیټ هب هینډ شیک ایرر. نو کله چې اسمه دا بیا وینډوز ډیفینډر راني نو دغه ایرر بیا رامنځته کېږي. دا د انټیوایرس کله ډسیبل شي خپله دا مشکل به ورکېږي. نو بل سټپ چې زموږ اوس دی هغه د اس ډي کې دی او د انډرایډ سټوډیو دی. نو انډرایډ سټوډیو چې کله انسټال شي په هغه کې دا د اس ډي کې خپله وي. نو زه به لاړ شم کروم ته براوزر ته به لاړ شم او هغلته به انډرایډ سټوډیو ډاونلوډ کړم. نو زه به دلته راشم دلته ولیکم انډرایډ سټوډیو ډاونلوډ. نو د دوی یو خپل آفیشل ویب سایټ دی د انډرایډ سټوډیو دغه ویب سایټ دی developers.android.com. نو دغه باندې چې کله موږ کلیک وکړو نو د دې لارې انډرایډ سټوډیو ډاونلوډولی شو. نو دلته لوډینګ روان دی، لوډینګ تکمیل شو. ډاونلوډ انډرایډ سټوډیو ایګوانا. نو دا د دې چې دی هغه ورژن نومونه یي فلیمینګو داسې نور د دې ورژنونه یي کوم یو چې لیټسټ یې هغه خپله تاسو ته دلته دغه کوي لیست کوي. نو دا یې هغه لوک دی د انډرایډ سټوډیو دغسې ښکاري بیا چې کله انسټال شي. نو دا یې فیچرز دی خصوصیت دی که تاسې دې په اړه نور معلومات لوستل نو دلته بیا ولولئ. دلته چې دی د هر یو ورژن لپاره انډرایډ سټوډیو ده. نو دلته پلیټ فارم دی او بخیر هر یو پلیټ فارم لپاره دلته پلیټ فارم دی، دلته پیکیج دی او دلته د هغې سایز دی. نو د وینډوز 4 بیت لپاره چې د 1.2 GB ده. ریکمانډډ چې ده دې کې بیا اکزي فایل نشته نو دې کې شته. نو ریکمانډډ دا ښایي چې دا انسټال کړي ځکه اکزي فایل راځي دا بیا زیپ دی. د میک کله چې په میک کې انسټالوئ انډرایډ سټوډیو لکه مثال د آیفون موبایلونو لپاره اپ ډیولپمنټ کوئ او په میک کې دا انسټالوئ بیا به دا ډاونلوډوئ. نو که چې ته لینکس کې انسټالوئ بیا به دا ډاونلوډوئ، که په کروم اپریټنګ سیسټم کې انسټالوئ بیا به دا ډاونلوډوئ. نو موږ فلحال چې دی په وینډوز کې انسټالوو په وینډوز 10 کې. نو موږ به دغه انډرایډ سټوډیو کې دغلته چې دا کوم یو دغه دی ورژنونه دي نو په دې کې همدا چې ریکمانډ موږ ته وایي په همدې باندې کلیک کوو. چې کله په دې باندې کلیک وکړو او دلته ټرمز اینډ کنډیشنز دي نو دلته به زه آی هاو ریډ اینډ اګري وذ د اباف ټرمز اینډ کنډیشنز او په دې باندې به زه کلیک وکړم نو اوس به دلته وګورئ چې ډاونلوډینګ به سټارټ شي.
نو دا د ډاونلوډینګ سٹارټ شو. نو زه به دا وګورم ډاونلوډس ته. نو دا د ډاونلوډینګ سٹارټ دی. اوس ما سره انټرنیټ کنیکشن ضعیف دی، نو فلحال ما سره چې کوم یو دی زه د هماغې انډرایډ سټوډیو څخه استفاده کوم. نو تر دې ځایه پورې چې دی تاسې کولی شئ چې انډرایډ سټوډیو دغسې انسټال ډاونلوډ کړئ وبخئ. دا به زه کینسل کړم ځکه ما سره الریډي شته دی. دا به هم زه کټ کړم. نو ډاونلوډس ته به راشم، ډاکومنټس کې دا د انډرایډ سټوډیو دا به زه دې ډاونلوډ ته واچوم. کله چې تاسې ډاونلوډ کړئ نو دغلته بیا راځي. نو دا هغه فلټر چې سیټینګ یې خلاص شوی د انډرایډ سټوډیو ده، نو دا همدلته تاسې ایکسټراکټ کړئ. ایکسټراکټ هیر باندې به کلیک وکړئ چې همدلته ایکسټراکټ شي، ځکه دې کې یو دانه اکزي فایل وي، بس هماغې فایل کې بیا نور د انډرایډ سټوډیو معلومات دي. نو په سیټ اپ ډبل کلیک وکړئ. نو زه به دا یس کړم. نیکسټ به دلته ووهو، دلته به هم نیکسټ ووهو، او دلته به نیکسټ ووهو، او دلته به انسټال باندې کلیک وکړو. نو دا به زه نو کوم ځکه ما یو ځل انسټالیشن سټارټ کړی مخکې نه دا دی. نو شو ډیټیلز باندې به کلیک کوم. نو دا د انډرایډ سټوډیو تر دې ځای پورې هغه د انډرایډ سټوډیو ډاونلوډینګ و او د هغې دا انسټالیشن و. نو له دې څخه وروسته به دا اس ډي کې موږ ډاونلوډوو او د انډرایډ اس ډي کې به ډاونلوډوو، ځکه چې د انډرایډ لپاره اپلیکیشنونه سازوي د انډرایډ اس ډي کې ته ضرورت دی. نو که دا تاسې کولی شئ جدا هم ډاونلوډ کړئ. نو ما د انډرایډ سټوډیو انسټال کړه، په هغې کې زه دا ډاونلوډوم ځکه دلته موږ ته ښه آپشنز راکوي په انډرایډ سټوډیو کې. دا به زه نیکسټ کړم او سټارټ انډرایډ سټوډیو دا چې تیاران دی دا به زه فینش کړم. نو تر دې ځای پورې چې د انډرایډ سټوډیو انسټالیشن هم تکمیل شو. نو دلته دوه آپشنونه ورکوي، کنفیګ اور انسټالیشن ډایرکټري ډو ناټ امپورټ سیټینګ. که تاسې مخکې نه انډرایډ سټوډیو انسټال کړي یا تاسو سره څه فایلونه یي در سره مخکې نه، ځکه وروسته دا بیا ډېر ډاونلوډینګ کې د فایلونو لپاره، نو که در سره یې نو دا انتخاب کړئ، که نه یې در سره نو ډو ناټ امپورټ سیټینګ که چې د کمپیوټر مو فل نه وي اول ځل لپاره انسټالوئ نو دا انتخاب کړئ او دا اوکې کړئ. نو سیټینګ موږ نه دغه کوو ډاون امپورټ کوو، نو داسې ایرر کله راځي دا ډونټ سینډ ووهئ نو مشکل به حل شي. ګوره په یاد مو وي چې تاسو سره باید د انټرنیټ کنیکشن وي کله چې انډرایډ سټوډیو ډاونلوډوئ انسټال کوئ وبخئ، ځکه په دې کې چې دی بیا اس ډي کې ډاونلوډېږي. نو داسې صفحه راځي کله چې هغه لوډینګ خلاص شي نیکسټ به ووهئ. نو سټنډرډ یو کن کسټمایز انسټالیشن سیټینګ ان کمپوننټ انسټال، نو دا سټنډرډ انتخاب وو فی الحال لپاره. کسټم کې چې دی بیا د خپلې خوښې چینجز دي هغه وروسته موږ کولی شو. نیکسټ به ووهئ. نو دې کې چې دی دا تیم دی چې داسې تیم انتخابوئ، که دا تیم انتخابوئ نو بلیک چې دی زما خپله خوښ دی زه هم دا انتخابوم، دا به نیکسټ کړم. نو دومره فایلونو د ډاونلوډینګ لپاره اوس ضرورت دی. اس ډي کې ته ضرورت دی، جے ډي کې ته ضرورت دی، او ټوټل ډاونلوډ چې دی یو 1.94 GB دی. نو دغومره ډاونلوډینګ به کوئ. لومړی به انډرایډ یو ایمولیټر ډاونلوډوئ، بیا به د دې ایمولیټر لپاره څه سیټینګ دی ډاونلوډوئ، انډرایډ اس ډي کې ډاونلوډوئ تاسو ته څنګه چې مخکې ما ویلي. نو کله چې دا ډاونلوډ کړي اس ډي کې پلیټفارم لپاره چې کوم ټولز دي هغه ډاونلوډوئ، ګوګل اے پی آیز، انټل سیسټم ایمیج، نو دا د هغه ایمولیټر چې کوم ایمیج دی هغه ډاونلوډوئ، دا څه نور سیټینګ دي. نو دا ټوټل چې دی 0.9 GB کېږي. نو دا به زه نیکسټ کړم چې ډاونلوډینګ سټارټ شي. نو دلته دا آپشن دا ټول راځي، نو زه به دا اکسپټ کړم. کله چې اکسپټ کړم نو لاندې به زه راشم، نو دلته څه نور دغه هم دی، هغه هم باید اکسپټ کړم، دا هم باید اکسپټ کړم او دا هم باید اکسپټ کړم. چې دا کله ټول تاسې اکسپټ کړئ دا فینش باندې کړئ وکړئ نو اوس به ډاونلوډینګ سټارټ شي. نو اوس چې دی دا د هغه اس ډي کې او د انډرایډ سټوډیو چې کوم کمپوننټ دی د هغې ډاونلوډینګ سټارټ شو. نو دې ته به زړه نه تنګوي دې ډاونلوډینګ ته. که ستاسې کنیکشن سلو وي نو دا به زر نه ډاونلوډ کېږي، وخت به نیسي، او کنیکشن مو فاسټ وي د انټرنیټ کنیکشن نو بیا به دا زر ډاونلوډ کېږي. نو فی الحال ډاونلوډینګ سټارټ دی. نو ډاونلوډینګ روان دی، تقریبا 15-20 منټه وشو چې دغه یو سټپ تکمیل شو. دغه سټپ کې چې مخکې و نو هغه ایمولیټر و هغه انسټال هم شولو. اوس دویم سټپ چې دی دغه اے پی آی دی دغه ډاونلوډېږي. نو ما مخکې هم ویل دلته به زړه نه تنګوي، دا ډېر د سلیکټ هر دې څومره چې انټرنیټ فاسټ هغو نظر تکمیلېږي. دا دریم سټپ دی په ډاونلوډینګ کې، او دا سټپ چې دی د پلیټفارم ریپوزیټریز دغه ډاونلوډېږي. نو دا هم چې کله ډاونلوډ شي
نو بل سټپ څخه شروع کی کله چې هغه خلاص شي د انډراید سټوډیو انسټالیشن به کمپلیټ شي د هغې نه پس به بیا مخکې فردر خبرې ها ایمیج ډاونلوډ شو هغه د virtual emulator نو اس ډي کې اپ ټو ډیټ دی virtual device هم تیار شو نو د انډراید سټوډیو انسټالیشن تکمیل شو نو اوس به دا چې کله تکمیل شو نو فینش علامه راځي نو فینش ختم شو د دې نه پس چې دی اوس به تاسې مارکیټ پلیس ته د انډراید سټوډیو لاړ شئ د فلټر او د ډاټ اس ډي کې به ډاونلوډ نو مارکیټ پلیس دغلته دلته پلګینز باندې چې کلیک وکړئ دا مارکیټ پلیس دی نو دلته تاسې فلټر سرچ کړئ د فلټر دغه راځي دا به انسټال کړئ یو نو دا به اکسپټ کړئ نو دا د فلټر ایکسټینشن دی نو د فلټر ایکسټینشن ډاونلوډ شو او له دې نه پس به د ډاټ ایکسټینشن هغه ډاونلوډ کړئ نو دا تیار انسټال کړئ ځکه چې فلټر انسټال شي دا ورسره خپله انسټال کېږي د ډاټ ایکسټینشن نو چې دا انسټال دی دې پورې غرض نه کوو خو که نه بیا تاسې بیا انسټال کړئ نو دا اوس وایي ریسټارټ آی ډي نو آی ډي به ریسټارټ کړي چې دا چینجز اپلای شي نو زه به آی ډي ریسټارټ کړم نو آی ډي ریسټارټ شو او د فلټر پلګین دغلته ښکاره شي دا دی نو مخکې دا نه نو زه به لومړی پروجیکټ واخلم هغه به انلاین واخلم کله چې انلاین پروجیکټ واخلئ سی ام ډي به کولاو کړئ دې کې مخیرن پروګرام په دې کې سی ام ډي په دې کې ولیکئ فلټر نو د پروجیکټ د اخیستلو لپاره فلټر کریټ به ولیکئ دلته به د پروجیکټ نوم ولیکئ چې د پروجیکټ هر څه په نوم اخلئ نو فلحال لومړی پروجیکټ دی د ټي ای اس ټي په نوم اخلو دا به زه لومړی به لوکیشن دی لپاره انتخاب کړم سی ټي ډیسکټاپ سی ډي ډیسکټاپ دلته به زه یو فولډر ورته ساز کړم پروجیکټس نو د ام کې ډي آی آر پروجیکټ دغه پروجیکټ مې ساز کړ په دې کې به سی ډي پروجیکټس په دې کې به پروجیکټ د فلټر اخلو نو د فلټر د پروجیکټ د اخیستلو لپاره کریټ کمانډ به ولیکئ بیا به فلټر ولیکئ هلته به د پروجیکټ نوم ولیکئ نو زه به د پروجیکټ لپاره نوم ورکړم چې ټیسټینګ دغسې نوم مې ورکړه دا به زه انټر کړم وبخئ مشکل دی فلټر کریټ ما مخکې لیکلی نو اول فلټر دی هغې نه پس بیا کریټ دی نو فلټر کریټ او دلته به د پروجیکټ نوم وي ټیسټینګ او دا به انټر کړي نو دلته به صبر وکړئ نو په دې طریقه باندې تاسې کولی شئ چې د فلټر پروجیکټ واخلئ فلټر کریټ ټیسټینګ دا کمانډ چې ولیکئ نو بیا به د فلټر پروجیکټ واخیستل شي نو پروجیکټ لومړی آنلاین اخلو ځکه چې اول ځل مونږ انسټال کړی دی کله چې انسټال کړو بیا په آی ډي ای کې انډراید سټوډیو کې مونږ آفلاین هم پروجیکټ اخیستی شو خو چونکې لومړی سر دی نو په لومړي سر کې به پروجیکټ آنلاین اخلو او آنلاین به رن کوو نو دلته د پروجیکټ هغه څه دغه چې دی ډاونلوډېږي او پروجیکټ سازېږي د پروجیکټ د جوړولو لپاره بیا وایم دغه کمانډ څخه استفاده کېږي د فلټر کریټ او دغه د پروجیکټ نوم دی نو پروجیکټ واخیستل شو آل ډن نو ټول فایلونه چې وو هغه روډ شو نو دغه د پروجیکټ فولډر مو لومړی ساز کړه په دې کې مو د فلټر پروجیکټ واخیست او لومړی پروجیکټ دی نو آنلاین مو واخیسته اوس انډراید سټوډیو کولاو او د انډراید سټوډیو کې موږ هغه چې کوم پروجیکټ اخیستی هغه اوپن کړو نو اوپن ته به راشو او په دې کې به ډیسکټاپ انتخاب کړو په ډیسکټاپ کې موږ نو ډیسکټاپ کې موږ یو فولډر ساز کړی د ډیسکټاپ په سر موږ پروجیکټ اخیستی و فولډر او په هغې کې مو یو فولډر ساز کړی و د پروجیکټس په نوم دا فولډر مو ساز کړی په دې کې مو دا پروجیکټ اخیستی دا به اوکې کوي او دا به ټرسټ پروجیکټ کوي نو اوس به د فلټر پروجیکټ کولاو شي نو دا د فلټر پروجیکټ کولاو شو د پروجیکټ سیکشن ته چې راشي دغلته پروجیکټ وي نو زه به دا پروجیکټ فایلس انتخاب کړم نو ټیسټینګ په دې کې لیب فولډر لیب کې به دغه فایل کولاو کړي دا فایل چې کولاو کوي دلته چې ایمولیټر دی
نو دلته ایمولیټر دی اوس فلحال دا ځکه دغه دی ډیسیبل دی چې ایمولیټر نه لرم نو ډیوایس منیجر ته دغه علامه به ووهئ نو چې دا ووهئ نو هغه دلته چې کوم ایمولیټر دی هغه به رن شي دا به زه اوکې کړم نو د ایمولیټر سیټینګ راغی د ایمولیټر لپاره دلته ریم ریکمانډډ دی نو چې همدا ریکمانډډ کوم یو دی همدا سلیکټ کوو نیکسټ وهو دا به یس کړو نو دا HAXM انسټالیږي دا یو ډول اپلیکیشن دی چې دا د هغه پروسیسر ډول بدلوي ځکه ایمولیټر چې دی نو هغه انډرایډ دی د هغې اپریټنګ سیسټم جدای نو دغه سافټویر په واسطه د هغې بیا دغه سیسټم بدلېږي دا به فینش کړو نو اوس چې کوم ایرر و هغه به اوس خلاص شي اوس به ایمولیټر رن شي نو ایمولیټر رن شو په لومړي سر کې د ایمولیټر رن کول لږ لوډ غواړي کله چې ایمولیټر په لومړي سر باندې رن شي نو هغه کنفیګریشن دی هغه کېږي نو چې کله دا خلاص شي په دویم ځل بیا چې ایمولیټر رن کېږي بیا دونه وخت نه غواړي نو دغه ځای چې دی دلته ویرچوال ایمولیټر یو دغلته چې دا علامه ووهو دلته فزیکل ایمولیټر دی نو د فزیکل ایمولیټر لپاره بیا هم سیټینګ ووایم کله چې ریل ډیوایس تاسې ورسره وصلوئ نو هغه بیا دلته راځي نو دا ویرچوال ایمولیټر دی چې مخکې هغه په ډاونلوډینګ کې چې کوم فایل ډاونلوډېده د دې ایمیج ډاونلوډ شو هر څه سیټینګ یې خپله وشو نو دا په مخکېنیو انډرایډ سټوډیو کې دا خاصیت نه و مخکې به تاسې ایمولیټر بل ایمیج دلته ډاونلوډ و د هغې به سیټینګ به کولو نو اوس چې دی هماغه سیټینګ خپله اتومات دوی ځای په ځای کړی په انډرایډ سټوډیو کې کله چې ډاونلوډینګ خلاص شي نو ایمولیټر خپله انسټال کېږي او سیټینګ یې سیټ کېږي نو خالص تاسې دغلته راتګ دی ډیوایس منیجر ده او په دې کې چې د ایمولیټر دلته دا علامه چې ده اوس دا د سټاپ ده چې که زه دا ووایم نو دا ایمولیټر به سټاپ شي نو دلته دا علامه چې هغه د سټارټ وي نو هغه چې کله کلیک شي نو د ایمولیټر رن کېږي نو فلحال اوس ایمولیټر رن دی نو داسې کنفیګریشن دی دا کېږي کله چې دا خلاص شي نو دلته دا د ایمولیټر اخیستل شوی دی هم د ایمولیټر باندې به موږ لومړی اپلیکیشن رن کړو نو دا به زه داسې نه مینیمایز کړم ځکه دلته زموږ نور کار نشته زموږ نور کار د دې ایمولیټر سره دی نو ایمولیټر دغه کنفیګریشن خلاص شو زه به دا کلوز کړم نو ایمولیټر رن شو کله چې ایمولیټر رن شي نو په لومړي ځل باندې دغسې سکرین ښکاري نو دلته دا ایمولیټر انتخاب دی نو زه د اپلیکیشن لومړی په کروم ویب باندې رن کوم نو دا د ویب ما دلته انتخاب کوم اوس د اپلیکیشن چې دی لکه څنګه چې ویب سایټ جوړېږي دغسې به رن کېږي نو کله چې باندې رن شو بیا زه په ایمولیټر انتخابوم ایمولیټر دغه دی ما رن کړی دی دلته به دا انتخاب په دې به رن شي نو په ډیسکټاپ باندې ویژوال سټوډیو در سره انسټال نو د ډیسکټاپ لپاره جوړېږي نو چونکې موږ سره اوس فلحال ویژوال سټوډیو نشته دی خو د کروم لپاره چې دی هغه موږ سره انسټال دی دلته که تاسې وګورئ نو دلته کروم انسټال دی نو ځکه مې اول کروم انتخاب کړو دا کراس پلیټفارم ډیولپمنټ لپاره فلټر استفاده کېږي نو هم د دې کوډ په کروم باندې چلول کېږي هم په ریل ډیوایس کې چلول کېږي انډرایډ کې هم په آیفون باندې هم په لینکس هم په وینډوز باندې نو اوس مو ویب انتخاب کړی نو اپلیکیشن چې مو په کروم انتخاب کړی په کروم باندې مو رن کړ نو دا د اپلیکیشن رن شو په ویب باندې نو دا اپلیکیشن د لوډینګ غواړي نو دا د هغه سکرین باندې معلومات راغله د فلټر کله چې لومړی پروجیکټ تاسې د فلټر واخلئ نو دغومره کوډ پکې خپله شوی د اپلیکیشن پکې خپله جوړ شوی دا یو کاونټر اپلیکیشن دی دغه پلس باندې چې تاسې کلیک کوئ نو دغه کاونټر کې دغه یو دانه اضافه کېږي دلته چې کوډ کېږي دلته چې دا بټنه پرس کېږي دلته یو دانه اضافه کېږي نو داسې یو کاونټر غوندې اپلیکیشن دی دا چې کله پروجیکټ نوی واخیستل شي نو دا خپله پکې جوړي نو دا ما کټ کړه کروم نه دلته د اپلیکیشن دا دی کټ شو نو دا په کروم باندې د اپلیکیشن رن کولو نو اوس به په ایمولیټر باندې رن کوو دلته ایمولیټر انتخاب کړئ کله چې ایمولیټر انتخاب کړئ نو دغلته د اپلیکیشن دې ځای نه رن کېږي نو په دې باندې به کلیک کړئ نو اپلیکیشن به سټارټ شي په یاد مو وي چې په لومړي سر باندې کوم اپلیکیشن په ایمولیټر باندې رن کېږي یا په فزیکل ډیوایس باندې رن کېږي نو هغه کافي وخت نیسي نو دلته به زړه نه تنګوي کله چې دا لوډینګ خلاص شي د اپلیکیشن به په دې باندې رن شي نو ایمولیټر باندې رن نه شو ځکه چې ایمولیټر نه انتخاب ایمولیټر به زه بیا انتخاب کړم نو اوس اپلیکیشن چې دی په ایمولیټر باندې رن کېږي او روان دی